دا مشرک دی د دغه تزر یو سر کما قلتم نشانه و خیمه دا مشرک وای وای چې کله یوسف غدا من جور مشرک لیکلی دی وای چې قبر لا ورشکنه او دا مړی د لخکې نه وګوري نو کنجش نشینت بر قبر مرده به دا نشما ده نر دا ولا د لخکې نه د چنچنې نر او خزم معلومه ای ابن قیم وای هه مشرکا الله دې بیړه تبا کا ای شرمې د څه د شرم خبرې کې چې دا ته د لخکې نه وګوري او نر او خزم ولا معلومه ای نو تا چې خپل خزم ګوري او ځان تلې او قبر ته ولاړې دا ته لخکې نه ګوري نو غدیم ګناګار کو ځان دې ګناګار کو د کپردې عورت چې څوک ویني هم ګناګار دی او تم ګناګار څو ولې مړی ګناګار دی ولې ځان دغه کې او که خیال هم کړی دا بعضي مشرکان دي کم یو بسړی یادی نو دا بعضي مشرکان دي چې دوی بچی پیدا شي او داسې تور ټکې پي وایي دا پرې د لوی ځوان ګوته ده او چې لږ داسې غټې پي وایي دا پرې د لوی ځوان پنجه ده یا پور دی وران شه مشرکا دی لوی ځوان دا لاس کم ځای باندې نه نه ایستو چې دنه نه ستا د ښځې ګیړه کې د ماشوم په خېټه په ملا باندې چا په واله او د سیوه دا په الله یو تور رنگ پیدا کړی دی ولې داسې بیا خپل خبره کې دا بعضي مشرکان وای د چې خپل پیران او د غول ورشي وای ستاسې د لمن ولاندې زمنګ سرونه دي شړې مو وای مړه مردار دا ته څه په بیا خپل لګي خبرې ته لږ سوچ کوا دا مشرکانی نو دا مشرک خزه په تنور باندې په ولاړی مشروړی ته د غکی تویږي نو دا وی یو لوی ځوان را ورسیږي یا کاکا صاحب را ورسیږي یا پیر بابا را ورسیږي و مسلمانې خورې دا لوی ځوان او دا پیر بابا او دا کاکا صاحب دا لوی ځوان خو هغه په پښتو نه پیدا دی له ترجمان په کار دی دیم دا چې دا ځین ناراضی دله د عراق نه ویزه په کار ده پاسپورت په کار ده تا ول جوړ کړی دی نه بل دا لوی ځوان راغې نو دا خو د سړې نه چې لوی ځوان دی خو د سبا لوی لوی باډیګارډ دی کنه او دا باډیګارډ تو سره راغې او دا دونه غټ سړې سره د دونه مزدوران ته په یو ډوړې چې د عراق نه راولې رسول الله رحمت الله نه مشرکې خا دا لوی ځوان راغې ته په تنور ولاړې او دا ډوړې لراويستا دا خو عربی دی کنه عراقی دی او ته د عراقو سړو منځ کې ولاړې او خاوند دی راشي ته دی سړو څه کې په مرګ دی وجنی خدای دې نه دا خلو کنټرول کوي لوی الله را ورسېږي لوی ځان دغه کتاب دی الفتح الربانی هغه کې وای یا فقیر الخلق و مشرک الخلق اے مشرکا یا قمقلا تقول بصلاتک ایاک نعبدو منس کی یا کنا بدو و فی قلبک کم الہ غیر اللہ او زړه دې د الله نه ما سوا نور څونه الی هدی او دا په خواتلل او دا شیرونه به ویلې یا غوث حبلی من لدنک ذریه شیخ عبد القادر جیلانی یو الکرا کی آتی ک نظر جبنۃ الحلوی زبل د حلوا یو غټ علی را ورما ا مشرک وای چیرته تد شیخ عبدالقادر جیلانی قبر لا وای چیرته زی وای چې ماته یو زیرا کی هغه ستا کار خو ګران دی زما مو ته وای زما څه سپک ونت کار دی وای څنګه وای زما لور د چابې کې څه ترمیماتو کې اورال زوی کی ستا مسله خو دغه ده ګران د زما غ خو آسان ده کنه د خمخلانی مشرکانی یا رب لانی ولی دی وای ولی راغه د شپې او شاله رابانی کې خود او کټه رابانی په دې بل طرف واړه او د شپې چرایزي هغه ودی نه ښا ودی پردو کورن ته شپې نه نوسی اگر چا نه مشران نه ته پوسو کا وې د شپې چې نیمه شپه پردی کور ته نوزی یا غلی او یا څه بل څه بلای وي نو ته بل شي د لې رضوان دویم دا ودی چې راغې دا دروازه ګیټ وته چا کولاو په خپل فینیش چې بسم الله باندې جوار باندې د څوک نشي کوله ولې خو معلومی کی دا چې د شپې پر دې سړی راغلی او خزه دی ته ګیر کوله او کړه دې شړې مو وي مشرک سره دا ډېر بیا خلې او کله به یو څه وي کله به بل څه وي شکر او باسې الله ته سمې سجدې ولګوي خاورې په سر واچوي د خوشالۍ نه چې خدای چې الله معقیده د توحید نصیب کړي دا خدای دې مردارینو کې نیو خدای چې دې خمه خلطوب کې نیو چې دا مونږ جوړیم کول یو درگاه کې او بل کې او بل کې او بل کې دا ګوره
چا د غوا بندگی وکړه چا د غټي بندگی وکړه د فرعون بارک راځي کانه یعبد التیسا د به ول د چیلی بندگی کوله و چې دینه بي زحم للی د کی اولوهیت پروت ده د څه قما خلانا به د غټو بندگی شروع به ویل چې انا ربکم الاعلی زغم څه وړو کې سړی دی به په خ جذبه کې شو وای ما علمت لكم من اله غیری او مواهب الرحمن لیکلی دی خپل تفسیر کې وای دسی مشرکان په دې برتانیه او په دې طرفونو کې وای ما لیدل دي چې د سړی او د خزه د عورت تصویر به جوړ کړو او سګیدې به او تکولې چې د دینه بچې پیدا کیږي د کې د اولوهیت اثر دی چې د سې کارونه څوک کوي د نور بندگی دی وکړه د بت بندگی دی وکړه د سپومۍ بندگی دی وکړه د ستورو بندگی دی وکړه د غټو بندگی دی وکړه بلکې صحابه وب ویلي ځان سبا ویلي چې موږ لیولیو چې موږ دا کار کوو یو صحابي لیکلی دی هغه وای وای ما یو بت جوړ کړو د چاکلیټو نه مې جوړ کړو او شاکړې به مې او چې چرته به وګې شوم دا فوز او غوونه به مې تر وښو کول دا به مې وخړل چې به برالم به به مې نور چاکلیټ پسې ټچ کړل مړه چاکلیټي به څه الهي بسکټي به څه الهي بل صحابي وای وای ما وای زید ابن عمرو بن نوفل وای ما بوت جوړ کړو ابل ورڅ قصه حاجت نه لاړم او چرالم گیدړ ولاړ دی او رسا دی خلې ته ولا باول کوي سم نو سوار وړ به ولې ته جوړ کړې وای ما چې اوس به دی عورت نه ونی سي اوس به ونی خلې ولړه کړو بس دا د گیدړ باول په بدل وای ګټه مې ته ونی ولې ټوټه ټوټه مې کا مال چې عربون یې بول سالبانو براسي لقد هان من بالت عليه سالبو واغه به سره به چې د گیدړ د باول نه خلې نشي بچ کوله بل صحابي وای وای ما یو تن ساتلی و او هغې ته به مې معبودې او ست وی و وای قضای حاجت ته تلم د کوی په غاړه مې کېښود چې رالم یاره شی نه و وای بره مې کتل ما چې ډېر زوره لورو پورته به تلی اوس به د اسمان تره کړی بره هم څه ښکاره نه شو ومې کتل وای ومې چې شړ کویه ده دې ته وګوره چې مې وکتل دا وسیله یو هوا راغلی ده کت یې غورځولی سر یې کتلې او پښې پورته نیولې ګټو ته مې لاس کړی او سم مې ټوټې ټوټې کړو وای مې چې دا مونږ څه لیونی وو تاسو ته کتاب خیم وګورئ اغاثه د ابن قیم دویم جز وګورئ دا د دوی معبودانې ذکر کړي دي